دلو یو مهربانه چښتنه تعالی پنامه د نړیوال خضرمن دونکو زمو هم در سلامونه چاری کی چاریومني درن ولیدونکو د ملګرو ملتونو ځنګړی استازي د افغانستان د لپاره نیکولایس هایسم تیراورز د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته ورغلی وو او په دغه شورا کې د معمول سره سم هر کال ای د افغانستان د وضعیت پاړ باندې د ملګرو ملتونو امنیت شورا ته چدی رپورټ یا گزارش چدی ور کړی دی خو په دغه رپورټ کې یې ویلې دي چې 2015 سم کال یعنی دغه روان کال او راتنکې کال په افغانستان دफार ډېر خطرناک وی دویل په 2015 سم کال کې د ملی وحدت حکومت خپل اغه اعتبار او محبوبیت چې په خلکو کې درلو تر ډېره हद پورې للاس ور کړی دی او کېدای شي د 60 په 2014 سم کال کې نور هم زیات شي دی وای چې راتنکې کال د 2018 کال په د افغانستان د پاره ډیری ننګونې او ډیری ستونزې ولري د یوه امنیتي برخه کې په اقتصادي برخه کې او په سیاسي برخه کې ډیری ستونزې دي چې افغان حکومت ورسره مخ دی دا په لاسه حال کې ده چې د نوي حکومت لراتک سره ډیری زیاتې هلې وملګرو ملتونو هم د نوي حکومت یا د ملی وحدت په حکومت کې مهم ووڼډر درلودله و چې دا غو مشکلات افغان حکومت ورجود دي نو تر جوړې راهدا پوری دا پخبل دوی ته هم بیرته ورګرځي ځکه موږ ته معلومه ده چې دا حکومت سره ول ارمان سره موږ په دې باندې بحث کوو چې اوس ملګری ملتونه او لوی طاقتونه دراتونګي د پاره د 2017 سم کال د پاره څکول شي د امریکا د دفاع وزیر همدان د ښنښودل او وزد ملګرو ملتونو ځنګړی اساس همدان د ښنښه یي یعنی راتونګي کال واقعا دستونزو او د کډاوانو نه ډک کال دی کنا نړیوال غوړی د افغانستان وزيات همدا شي وخی مو سره په بحث کې درانه معنا خغلې جنرال اتقولا مرخیل د نظامی چارو کار پو او د پکتیکا په خوانې والی ښغلی محیبولا سمیم دي دوه استرې مش امر خیرسه تاسو فکر کوئ چې د ملګرو ملتونو د ځنګړي استادې دغه اندېخنې څومره پرزایدي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته جناب و ali septe تخنیکیام کاران او تاسو ته تلویزیون ګران لیدونکو ته سلامونه او خیر هیلي او تاقورمه الله سلام هغه په پښتو کې ډیر ښه شرده خو زه ټول نه وایم خو غيوباند به وایم وایته میو وزن په خپل هم ځلا را باندې کاند دي خلکو موږ په خپل وزن یې استه همدي امریکای همدي بیلاله متای او دې ته نه وایي لکه دې اوس د زلام را باندې کاندې چې حالت به تاسې د سی حالي تاسې به د سی ورځي او دې د دې ریښتیا وي. کچیر ته موږ له دې سره دا خبره نه وایمندلې. چې موږ د خپل وطن امنیت خپل ساتو. موږ په خپل پزو په جګړه کې ځان نه وداخل کړای. او ترنيوی دي چې هم دا سیند د وطن بمبارده او په دې وطن راختی او د وطن دي د خپل اند کې او سي حلمک. استاد خیب غونډې لته کیناستی؟ او بل اخر خبرم راته کې چې دا قلب په دېره کمپاند تیری او دا د وسره حکومت چې خپل ستونزه حل نکاله په دې نه بتري خو دا د وسره حکومت هم تاسو ته راوستلای دي دا ستونزم ته ورته راولي نو د موږ سي وطن دلاینده نه هیڅ خبر ته چې ل بیرونه خبرو پلانم تاس کړی جنرال څه پوښتنه م دلته دا چې اوس دا کومر ځوانو کومه ټکلونو لمخي دوی داسې خبري کې د امریکا دفاع وزیرم جلالاباته چټللې و الته دا خبري وکړه چې راتونکو کال په افغانستان لپاره خطرناک وي او دغه د ملګرو ملتونو ځانګړی سازمان دا خبري کوي چې د شنور چارواکي داسې خبري وکې د دو دوی د ټکلونو نظرونه او د وړاندوینې د څه ش پاسه استي م م په دانی دا زامیله حضرته وایم کله څو وخت ته برسېکو دی هغې چې دې کمانډان دی غې لیاقت ته ګورو دی غې اهلیت ته ګورو او د فبتکار ته ګورو دی له شخصیت ته ګورو دا موږ عادت ته په دې کې څو ډېر کمانډان با شخصیت او د ابتکار شته او اهل وي نو دي رښتطا باندې ونه راي ډیره مرکی او کچیرته د اهل ورنه نه او خله بل چھا کنه ولی او له بل چھانه مشوره غواړي خپل ځانه هیڅ ابتکارونه نه دي دي رښتطا مش نه کومي دوی هم د موږ چاروا کې دغه سر زو دي ارزول دي چې په دوی کې دغه درایت نسته په دوی کې دغه کفایت نسته چې د خپل وطن اداره کړي دا خپل وطن څکه دا خپل شوبه اداره <applause> دا خپل له اصلاندې خلک زیدې په اطراف کې راټول سوی دغه اداره نو ځکه چې دوی ته دا, دا ساکول سي ترس او په دا سیستم جو باندې ترس ساکول دی ستو داکولو مخالفینو د افغانستان دوم نه کاروایي په سیاسي او په نظامی د اجر کې کړی دي چې په تاریخ له یو سیکنډه دي پوړی اترخه د ریپولسوالیو او خطر په بهترین خوراکي حمله کېلې په هغه ځای کې چې افغانان خپل په بلاد نه دوی یوتا کاروایي کړی نو د دې چې څه معنی ده پر په کاپلي کې تاسو وکړو په دې شیرپور کې هغه ځای کې چې دوی حمله وکړه د اسپانیو سپارښتنه یې ورکړل ترڅو چې افغانان هغوی دمالو او oh. نو وخت چې دوی داخ شي ارزیو به كله ووې ډېر تدا حکومت ه <متحدث> اگر همین مسجد او همین مولا حالته فلان خراب مبینم د ډېر د نقطه نظر ارزیو وکړي کني افغان قوي فوز لري په احساسه خلک لري په وطن مېن خلک لري اما اوس فکر لک وک یغه زم نشته د دز وكونه تو څنګه ځنه ورکول کیږي و ولسوالي په ونه ونه ما سره وی غي تمرسته نه ورسیږي وزیر دفاع موجود نه دی د وزیر دفاع سفرونه د لوی درسي سفرونه هغه سم ته چې جنگی موجود نه دی دولوړو مقامات په نورو مسایلو کې اخته یاني فکر لکه وجداس شړیدل مساله ده دا خبره سه کامله خبره پام دی کنه چې صدر توه وزیر دفاع بنی وزیر دفاع یو کومه کې شیدا چې هغه تلب د مو په تشکیلات کې وزیر دفاع تنا اكمالاتی هغه ده بخشته استه وظیفه د لوی درستیست په دی وتن کې خلک قرباني ورکړي سربازان وای لیکن د ملشی صفټ کېږي نو د محلي پولیسو د محلي پولیسو په کېږي د پلاني کمانډان صفاتي نو عسکره په څلوي پیدا شي جرنمن خغله سمې موس ملګری ملتونو ډېر یو لوی ارګان دی د ټوله نړۍ په ساته باندې او د دوی ارزونه ډېر زیات مهم وی که وس مثلا د امریکا ارزونه تمغه وګوريا د نورو هیوادونو یا په خپل افغانستان کې کوم نه هدونې کار کې کاغه چیرته کله دا شیو سروي ارزونه وکینو بوای چو کده چې پدې کې سم مطلب و چې کیسه ای فکر کوي چې د ملګرو ملتونو د غوس ارزونه چې دا مقام کې چې جنرال سمنا پښتنه وکړه پدې وسنۍ حالاتو کې تر ډېره راه د پوري د دو دوی وانډ ډېر غوښنه و د په خوخه باندې ډېر کارونه چې دې سره وشول فکر کوي په لږه افغانستانم دغه ترپ ته ټیله کړای شو دمدغه هیودونو له خلانو ز کمرسي ور سره کمې شوې نور مسایل اغلاس وسنور کول کیږي که یا فکر کوي چې واقعا موږ نو په دې وسنۍ حکومت کې هغه درایت وغه مديريته وغه فکر چې خان کوونړې والو حساب پکا و پدې کې نه شته بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته محترم جنرال سفتو ټول درنولېونکو ته خپل سلامونه او نیک هله وړاندې کوم واست تاسو په تن په اړه تباندی بای دو ایم چی دا وسنه وزیر چې کوم په هیات کی روان دا او یا لجنه مخک چې کله دا موجوده حکومت ایجاد او دوه کاسان سره کې نستل دی ټول قوانین په خلاف یا اوسیاسي توافقنامه د دیپو ویلو سره امزا کړ دا دوی سره کیناستل ک سره کیناول شو خپدي سره کیناستل خاتمن چا سره کین او نو لسپ جریان کېو نہ خلق پجریان کېو نه د دې دواړو ټیمونو ملګري پجریان کېو او دا سي توافقنامې امزا کړل سمه یو ورستر بل په مجموع کې دا اوله سوداګانانه ورستر بل د بدبختي او د مشکل خو د لغه په دې معنی چې پدې کوځ د درایت نست چې د څنګه چاري کنټرول کړی زکه د هميشه به یې باندې بوخت په دې باندې فکر کوي چې 15 سلنه از ما کمونسي ونډه مکمونسي په وکومت کې په چارو واکو کې هتا تر 30 ساله نو پوري تر کومندانه نو پوري تر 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 چې چټډبامه امورينه پوري بلته مم په دې حڅه کې د چیز ما ونډه کمونسي یعنی د پډورو ورو ورو شیا نو باندې بوخت دي د هواد هغه هغه لوی کارونه لوې مسایل چې نه پات دي نو دوی دوی نشکوالای سي د دې د دې مشکلاتو ته جواب ویل چې دا وجه ده چې د ملګرو ملتونو د ځنګړي استاد چې کم رپورت یا کم کم گزارش ورک حالات ته په کټلوسره وضعیت په کټلوسره شραιته ته په کټلوسره د حکومت ورته دي د دې د دې د جرهخباران او رهبران وکړنه په کټلوسره الټر رپورت ور کړل او دا, دا بالکل واقع ده دوی خوایي چې پ پ پ دغه لسه په 2014 کال کې به وضعیت ډمر خراب شي زه اوس په لوم په تشويش لرم اوس مې په وطن کې مې هیات کې چروا نت پ پ په هلمند کې همدانن په پینزو ولوسوالي و کې شدید جګړه روانه او دی هلمند دی استاذ او دی ولایتي شورا دی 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 استاذ او خبري وتا چې هم اورېدلی دا ټول ولوسي او رچ په هلمند کې سي تیری <متحدث> همداراس په ننګرهار کې دایش سره کوم وزه روان کړه ده دا اوسمه ستاسو په تلویزیون کې یو یو په اسکرین باندې ولي کليدل مخکې مله جنرال صاحب سره په دې باندې باس وکړي په دې وطن کې چې تیریږي او چرواندي او او څوبکیږي ا مخکې ورزکه تاسو په جریانه کې چې د هراسته او سبات شورا ایجاد او دی ویل چې موجوده حکومت دی خپل ټاکلې وخت باندې انتخاباته وکي انتخابات یعنی دی ولې چې جرګه انتخاباته وکي او همدار از د قانون اساسي تادل د تعدیل جرګه درو غواړي زو د دغه شراه مسؤولینو تعیرانې مې دې کور ودان مسیران دي رهبران دي خو شخصیتونه دي, دي سیاسي شخصیتونه زو د تعیران دا <تصفح> هم چدي ترغو په کمټاټه خبره کوي چې د حکومت په ترغو پوره ورسی ځمات شوې خداده چې دی په ترغونی ټی پوره ورسی چې دوی یا انتخاباته وکړي د ولس جرګه او بیا هم نوڅنګ به کوي لوې جرګه او بیا د قانون تعدیل کې بیا به د قانوني حکومت جوړي دا ورچ په دې کې ماته نه راมายږي دا فکر کوم چې سمیم صاحب اوس خو د حکومت په وړاندې د ریزو نه په سیاسي برخه کې او په निजामي برخه کې ډیر خوي شوې دي نو اوس خبره ده چې کبیر تخپل باستلار شو چې اوس دغه حکومت پرامسته کولو چې ملګرو ملتونو ډېر زیاته پرخه وندلوله دل. او په دویم ورځ باندې امنیتي تړون ل امریکا سره لاسلیک کړ او د پاکستان په پا خوخه باندې زمزيني کارونه وکړل د ملګرو ملتونو په خوخه باندې زمزيني کارونه وکړل هرڅ چې نړیوال ورته ویل دوی منلی دي اوس خبره دا چې نو دا مشکلات دوی د چا نو څوک ورجوري اولي ور جوړ شو ا د دو دوی ادمي درایت او جنړیوالو خپل اهداف په افغانستان کی. او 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 پاکستان څنګه جنړیوالو یا دی لوی قدرتونو ستراتيجي ستراتيجي په افغانستان کې تدبیر کوي او خپل سنیت په افغانستان کې د لري خپل اهداف لري دا دي دوه دواله رهبرانو په وجود کې ډیر اسانه کولای او ډیر خې کولای چې دا د عملي موږ وینو او هووی هووی هغه سلوبي کوي او هغه تر ډېر تر ډېر حدا غبرې علي دي په مسایلو ا یعنی دلته ارځ د خلکو په سترګو کې خاور و راچول کی دي د دې ټاپي پروژه ټول هوادوال ته ایدوي ټول هوادوال په خوشاله دي او او ټول وصو مې دوار دي چې دا به د افغانستان په اقتصادي برخه کې یعنی ډېر موفیده تمام شي په جره افغان پی او پدیم ټول پیغو چې دا پروژه په کم وخت کې شروع وسو او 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 یعنی په استله دا پیکري جوړ شو بل اخر عملی تصميم پیونی ولسو په دې ورستوي چې ولسمه شربل صرف د افتتام مراسم ترسره وسول دلت چراره په ارکیملانی ولې د په هلمند کې ازما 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 سربازان هغه سرتیر چی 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 خپل ځانونه دښمن په مقابل کې سپر کړی د شهادت راسی د دې په ځای چې په ارکیملانی ولا کې دا خبره دا وایي چې هر دوی څوک لګلی وایي خپل ورغلی وایي دا مسایل کنټرول دی وایي د اعلی سرکماندانم اعلی سرکماندان خودي د دمسائلو ته جدي متوجي سي هر ورځ موږ په صلاحاو سربازان په شاده ترسيږي لستونزو سره مخکي غوډه نه خواسته ک هلمند سکوت کوي هلمند بیا د ساده ارازي نه نه د ولایت چې هغه مو بیرته آسان نوي او بیا کی نسو نو دغه تجهیزات او دغه امکانات چې اوس د لدو دولت سره دخو ټول دکمنت په لاس کې ويګنو بیا مو لڅونستو سره مخ مخ غیر من نسيمس جنرال صاحب او سنای کوم حالت چې بهرنیان ملګری ملتونو امریکا نور او نور هیوادونو کې شاریقي پخپلو کانفرنسونو کې د دې ادونو کې چې وسنۍ حکومت ستونځ لري او د به ا کار پدی اړه باندې وشي او پخپله چې کله بدل تک جن شوراګان جوړیږي اغم وایي چې بعد د حکومت کې اصلاح او د شاندارشه موګه د به تر معلومات ده چې په دې وسنۍ حالاتو کې دغه دې کنټرول او پسمون کي او پيښتکاون او ور اوستر د شان کي د بهرنيانو مسلاص لري زکه موږ ته معلومه شو نو خبره دا ده چې په خپل کدي دمران دښنه ندې یعنی فکر لکه وې چې دوی به دو تصمیم وني سي داسې مسایلو د دا پارزه کا ظاهر انداسي لیدل کېږي چې دو دوی ګټیم کچیر ته د حکومت ناکام کیګ نو په خطر کې کی کیګي روزېته لپاره فکرنه کوي چې په لويه سات هوان دي ملګري ملتونه امریکا غربي هیوادونه او نور هیوادونه تصفیه مونيسي او د وسنۍ کشالې د حواري د لپاره د سيولو يتر حرام ست شي او دستون زال شي زه خدای سي فکر کوم چې په ډاګه تاسو ته کنه چې خارجي مملکت په مملکت کې اثر دی لري هغه سره پیاچولای سي هغه کله چې دي بديل پټه کی سي به کوشش کې چې دا ټولي پلیر ټوله کې د په غاره کې ورشي اوزي زیورته ګورم زه موند نظر ته رسیدي چې د دې دې په غاره کې د ټوشيان ورته دی ورته متوجي نه دی د عادتو قسمه داسې دا یو چارواک چې لري کېږي دوی ورته متوجي نه دی په خپل دغه باندې سور رواني نو زه داسې فکروم چې دوه حالت دي یا ملګری ملتونه او غربيان په دې نه ټکی دي چې دې په پلاک دا په د څوک په اتنګ برازي او چاته بیسني او یا خبره نو نو mm. mm. دي ترڅ دې له سنور نو دوی هغه خپل په کامله ټینګه کو او شرایط دې ته آماده ک سنور نو موږ په خپل سترګو مدي امریکا او مرګلی بلتون دوی په سموزې څنګه لیوان خوري او هاغه مخ چې دی لري اوغه ته ځان لا سہی او دې دوی په وجود کې را سہی جنرال oh, صاحب د خبر سید علی لیکن کومغه و سووی چې دوی د بدیل پلاټا کې دی خو پتی ریونی م کال کې دوی چې دین خانه څور تویر شو دي دوی منل دي حتی که په کندز کې مثلا په هغه باندې بمبار کیږي د په پلو ډاکټرانو په شفخانه باندې بمبار کیږي دیغه پاړه باندې یعنی هغه ستونغ خبرګون نشته دی مخکې خو ولسم شرمیت ګرځي په داسې مسایلو کې ډینګ دریز نیوه یعنی او و اوس خارس د افریقا او د دملګر ملتونو په خوخه روان دي نوبیا دوی د بديل په فکر کې څنګه لري ما خو پشته تا تو لري س دوی چې راوسته کنه دوی ته خاصه وزې په اسپارلي چې هغه وزې په دوی سره یې یو وخت به به خپل هر یو دی ایزوري دوی کې ستاد نو څه دی هغه ارزوګان څه ډېر لږه يا دي اشخاصو په مقابل کې mm. يا دي ګروپونو په مقابل کې یا دې ویرونی په مقابل کې څه دوی یې ستره ورسې دي په غر لاټکې نو څه یا دو غا د افسرته ورسې بلکې د خپل جبونو په لاټکې یا د تش د فار چې ماوریت ور سپم شو یا غوړ کار پسیو نو د دې ماوریت شوه چې مثلا عملیتي تړمو سره اصلي کې هغه اصلاحات راولي ځینی قوانين مثلا هغه کې نو د دې پردی په پر مخته زاینده دستورونه م لګیږي چې و ځینې نوري پروژې کار چولې دي پر دې پر دې تر شا نوري خبرې دي هم دې پر دې تر شا نوري قصې دي چې هغه د دوی سره دي څه و سم م موږ سره مې مګوس نه یادو خدا س دغهسته دغهواز ژوند دازسته چې دوی ته هغه وظیفه سره پرلسرهږي هغه سره څنګه کارخانه کې سامان راکړي کارخانه کې څه نور ودان کړي نو په دې خاطر باندې وځ دوی د هغه باندې د خبرې ورته لړتي تاسو ګورئ خند ماري وي ته دایش کو ته په تور غوخه راکته دي عليک ز زه دا فهمم چې پاکستان دا کار نه ده کړو او دا کار نه کی زکه پاکستان هدا ملک نه لري په په دې راه دي چې جداوي کله خبره ته ریته ورسی مدا کار نه کی 2300 کیلومتر پوله مخسر لري نو پس په تیره کې څنګه راولې تیل ولې مصرف کې خوندز به را لیږي کنه لکه د سروې کالې چې را لیږي هغه د ما خبرې په ذیل کې مکمله دی او بل کنز د سرمنه کوو خلک دغه واضح خبره چې د هه 14 قرونه کې سیده غو لاس په ټولو برده موږ په پاکستان با برده موږ په با منګ برده ام په نورو وه دغه واضح خبره وخت چې موږ حادثه حالت ولید سې په نامه د هدايش را پیدا سو په نامه د بل را پیدا سو په نامه د بل را پیدا سو اول بلې خوانه ته ګوري چې د ووازي اقتصادي څونه کړکی چنه ده څو نو په مشکلاتو کې د 달ر څيري روان دي لبلې خو دغه بي تفاوتي چې نن په امنیتي قوتونو کې ویني لبلې خاصتا چې وګورئ چې ورئستیا امنیت ډیر مهم سړی ده او ټول اسرار سره دي اغه ناروي چې ځم مجبورې سوالي کو روان زه استیفا ته مجبور سه وایم بل نو ایو پټای ریس کوي خو دا تلاوس مزه ورته وای ډیر مننه چندران سه ښاغلی سمیم اوس خودو مسائل ټول اوسنی حکومت د ملی وحدت حکومت او د ډاکټر صاحبانو ته او رالاندی حکومت تیم د یوه کابینه د والیان او سفیرانو د نور ازاجي د دولت حکومت دي د مشکلات متوجی دي دا څو ده په خوانی والی په صفت باندې تجربه لري د مسایلو کې څو مشوره ورکول غواړي چې اوس ولګر ملتونو موږ سره ټکی نړیوالې ټکی قوم ټونه دنیا موږ سره ټکی په خپل افغانستان کې خلخ خطرپوځي راغلي دي نوري هوادو تزي پوبو کې غرکي کې خپل افغانستان کې ځوان نه پاتکي او ترس تربلې و خلک خپل کارونه د لاس ور کوي امنیت خرابي دي دا ټول مسایل دي اوس دو تجربه کار والی په صفت باندې چې موږ کې تاسو والی وي د مهم ولایت مشوره متصداچ څو کی ورسته حکومت مې څوچ حکومت ته مشوره داده چې که زم دوی شاید د مشوره روانه خلی خوغه شي ما سره د چي وخت ته باید وای هغه داده چې دوی 25 پی یو چیپس لیکي دی چې اس اس وی هغه دی په ډاګه وایولست ما عرض وایم دوی 25 پی مثلا چې اس اس وی یا د کوم مشکل احساسی لیکو خو د دې په تحملي کې چې د دې سره عمل روان دي یا د دې وی نه یا د احساسی د دې لمې لټلو لسره د شریک کې د درد ور سره شریک کې چې د غبر ولس ور سره واخلې او د تیراتونکو تاریخ لمسولیت چهم خلاص کڼوي افغانستان هم د بحران او د بدبختی خواته کشکو او راتونکو تاریخ په هم په دې باندې قضاوت کوي نو امام مشراب ورته ده چې دوی دي سپینې خبري وکړي <ققق> هم دی له خپل ولاسو سره وکړي هم دی له نړۍ سره وکړي له سر جهانانو ته دی وایي چې په دغه جغرافيې یا په دغه منځکه کې چې ستاسي څه اه، اهداف دي څو مهم دي څو ګټي دي هم راټوازې کوي دی حقوق دې رسیدول لپاره مو د تاسو معنیات نکوه <وحر> <مع> ام از ما پښتونې په خمرده بر بربادي ګمزه مرمزه ټوکر ټوکر زیم बर्बाद زس ولما اوارزس ولما او هر مشکل ماته متوجہ <تصفح> دا خبر دی سپینیو دا خبر دی بنی ورته کړی نه شي ورته کولای ز چې دی و دا وضعیت جرأت تا ګورم دی دا خبر تروسه هم نه د کړی تروسه هر څه دی ویل سی دی هغه منې لې او په دا حالت کې موږ دی مشکل خاتولار نشي دا دا دا, دا موږ سن دي نوري همزه اتې اوس په مشکل کې دا خو د 2015 کال څخه کې 2015 کال کې به حتمدا مشکلات زیات شي ا او په کومه د کی یعنی هماهنګی نهسته هر هر چیم سه هر څوک لګلای دا هغه هغه راخبار ته د په استلا او په ادد کپو زیراندی ک کومنداناندی ک والیاندی ولیا د حل تشه اوس مثلا یو ورس کوم پرزني کیږي رسیدي ولایت پرزني کیږي درځلور ول سوالان ته اوس راویلی دی مډه کابل کې نهسته دا برهار ول سوالان دولستیر لس کاله مخی ول سوالانو تردا وسپوري دوی ماتو ویلو یو ویراتو ویل راتول چې په پلان ای بول سوال کې داتول سوال یو لري نظر راي چی ری ويسته ایتاپ بول سوال کې دون راي لوې دي په تمن بل ټیم ته د ساید نه د خوګې ټیم ته بولې دی دا بشره به سر نوښته سوال ما ورته ویل دلته امتحان اخست کې په اسلاتي ادارې کې ته په شرط له سوال وايي ول سمو په کنا سره کول ورګن هاي محل کې چې ما په ځای بل سو ششت اسکاړي د حال څه فکر کومه یو کاندې دوی امتحانونه نه د جنه اخست سوال درې تلور سوالاندل ته ګرځي دا بیا چا راګان چې وس به سرنويشتاسو د دي دوی مخکې کلیو کې کورونو <applause> دا اوس د غزني ښار ته راځي او ملسلام هم نه وي وښته او بل دي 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 <تصفيق> <تصفيق> دا په غزدي کې د مخالفینو له خوا وشتل کی یعنی نو حکومت په دا غسیور کم باندې روانه سره در لسکالته جرب درلو د دوخمنه دوخمن پیزان دوستي دوست پیزان حکاري تجربه ديلو دغه بيچارن کابل ترغلي حیران ډېر مننه ښغلي سميم صاحب او ښغلي امر خير صاحب چرته مصرف دي خبرونه کې او ان شاء الله په بلخ خبرونه کې وې کس سره و او ډېر مننه چنارال صاحب او سميم صاحب چرته مصرف دي خبرونه کې باسه درنو لیدونکو تر بل خبرونه مولوي علامه